بسم الله الرحمن الرحیم زمانم شم صاحبی دے او سابقہ پی کے 53 سے تعلق ساتما او چون کے پی کے 54 دے او زمنگ دا ټول زمنگ خپل یو تنظیم دے رجسٹر تنظیم دے او زمنگ تنظیم والم ټول وای هاشم خان سپورٹ کای ان شاء الله بھرپور طریقې سره او ان شاء الله دا هاشم خان مخکم ډیر دی پټې لپاره قربانې وی ایکٹیویټیزم ډیر زیاتونو ان شاء الله موږ به هغه ټول سپورٹ کوو ډیر مهرباني.